وی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام را فرمایي عمر فاروق د قیامت په ورځ باندې به موږ تاسو سره دی حساب کتاب هم کیږي دغه نعمت حساب کتاب بم را سره کی موت قربان دومره د لوګي برداشت کېدو نه بعد چې لوګه مو تیرا کړل دینه بعد مونږ ته د خوراک ملو شو بیا هم را سره حساب کیږي حضور فرمایي او بیا هم را سره حساب کیږي کله دا سوچ کړي چې حساب کتاب شروع شي څه بکو ګلې خو ډېرې کو کنه چې نشته دی وګي یو فلانه دی مله په خپل حساب باندې مصبر نشته دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حضرت سیدنا ابو هريره رضی الله تعالی عنہ مبارک راوی دی مبارک فرمایي رسول الله مبارک فرمایي چې ليس المسكين الذي يطوف على الناس ترده اللقمه واللقمتان والتمره والتمرتان رسول الله مبارک فرمایي خلق مسکین هغه انسان نه دی چې خلکو نه غیر چاپیره تاویږي بس کچای او روټي ورک یو وړای ورکړه دوه وړای ورکړلې یا یو کجوره دوه کجوره ورته ملو شه بس دعا وکي او سړی روان شي واپس رسول الله مبارک فرمایي دا مسکین نه دی دا پس مې دا خو سوالګر دی چې خلکو ته لاس نیسي حضور مبارک فرمایي ولكن المسكين الذي لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن به فيتصدق عليه ولا يقوم فيسأل الناس رسول الله مبارک فرمایي خلکو مسکین هغه انسان دی چې مال دولت دومره ورسره ني چې د خلکو نه بے پروا کی محتاج وی خلکو ته ضرورت دی د محتاج دي چې خلکو ته لاس ونیسي خدای باوجود چې رسول الله مبارک فرمایي د خلکو نه سوال نه خلکو ته چې خپل شکایت نه وړاندې کوي خلکو ته خپل غربتونه نه بیانوي چې رزق خدا سي غریب یم چې بس ما روټي درک نه لګي او حضور مبارک فرمایي چې ولا يفطن به فيتصدق خلکو ته پتم نه لګي ځانم داسې نه جوړ کړي چې خلکو ته پته ولګي چې دا مسکین دی غریب دی خلکو ته پتم نه لګي چې خلک ول خپل اندې چې دی څور کی صدقه او خیراتونه ورکی نه خلکو ته ځان ښکارا کوي او نه خلکو ته په خله باندې وایي حضور مبارک فرمایي دغه سړی په صحیح مانو کې مسکین خدا ولې قناعت ته دکې کنم څا ور سره خوشي څومره ور سره په هغه باندې د الله تعالی صبر ور کړی دی په دې باندې الله تعالی د قناعت ور کړی دی حضور نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایي حضرت سیدنا عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما دا د حدیث راوی دی فرمایي وی قال رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم قد افلح من اسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه حضور مبارک فرمایي وی کامیاب کم سړی دی کامیاب سړی هغه نه دی چې خټیر مال دولت ور سره خپ مړه خټه باندې خوري کورم شته دی سر د پاسه چتم شته دی خپ او په عزت باندې وختم تیرې په مړی کې هم خلک شریکی په ژوندۍ کې هم خلک شریک دي یار دوستم لري رشتہ دارم لري هر څه لري خو چې کله وګڼي بیا هم چې 200 ګیلې به په خپل باندې چې رزق خو چې ډیر غریب یم او روزګار مو خراب دی او فلانه دی او داسې نه حضور مبارک فرمایي دا سړی کامیاب نه دی قد افلح من اسلم حضور مبارک فرمایي کامیاب انسان هغه دی د قیامت په ورځ باندې تکلیفون نه چې خلاصي بیا مومي هغه سړی دی چې ځن کدن تکلیفون نه خلاصي بیا مومي دا هغه انسان دی د قبر د تکلیفونو او د عذابونو چې خلاصي بیا مومي دا هغه سړی دی چې اول خدای د اسلام په دایره کې را داخل شو مسلمانان شو ورزق کفافا حضور مبارک فرمایي هغه سړی کامیاب دی هغه سړی د خلاصي مندون کې دی چې د دومره رزق ورکړي شو چې د ضرورت ور باندې پوره دي چاته لاس نیولې نه دی دومره رزق ولا ورکړي شو دا سړی کامیاب دی وقنعه الله بما آتاه رب کریم ولا کافی رزق ورکو چاته محتاج کړم نه دانه چې بینګونو کې اکاونټونه پیسو نه ډکی کور کې سره ډېرې پیسې پرتی نه دومره باندې ضرورت پوره دی کله خوراک ته ضرورت شي خوراک ورته ملاويږي کپڑا ورته ملاويږي پیزار ورته ملاويږي چاته محتاج نه دی چې کله ایمرجنسي راشي نو بیا دته چې الله تبارک وتعالى غ ضرورت پوره کوي دغه سړی کامیاب دی چې دومره کافی ول رزق ورکړي شو او چې څومره مال دولت ورته ملو شو بیا دې ور باندې ګیلې نه کی بلکې وقنعه الله بما آتاه رب کریم په دې کافی رزق باندې دل صبرم ور کړی دی بیا